بسم الله الرحمن الرحیم. تجربی فرمولنا یا امپیریکل فرمولا من څنګه باسو یا مالیکولی فرمولا من څنګه باسو. امپیریکل فرمولنا دا من څنګه باسو پیسې شو په تحلیل باندې، او مالیکولی فرمولا څنګه باسو. صحیح ده؟ نو موږ ویلی شو چې کیمیاوي فارمول او کیمیاوي تحلیل. موږ داسې کوو چې یو ټیوب اخلو، یو نل اخلو، یو بند نل اخلو، او په دې بند نل کې موږ خپل عضوي مرکب اخلو. صحیح ده؟ خپل عضوي مرکب موږ دې کې اخلو، او دې عضوي مرکب لا موږ څه ورکوو؟ تودوخه. څه ورکوو؟ موږ تودوخه ورکوو. او خو دغه له چې موږ تودوخه ورکوو، د چا په شتون کې ورکوو؟ د اکسیجن په شتون کې. اکسیجن په شتون کې موږ دغه عضوي مرکب زموږ چې کوم دی دوه سوځو، او کتلس موږ چې استفاده کوو د کاپر اکسایډ. کتلس داسې یو شی دی که نه چې هغه تعامل کې برخه واخلي خو مصرفي کې نه، او ماشان وروسته یې موږ سره، او تعامل سرعت چې دا تیزی. ها، کله چې موږ دا عضوي مرکب وسوځو چې په یو بند نل کې ټیوب کې، نو ما سره چې کوم عضوي مرکب کې کاربن وي هغه به کاربن ډای اکسایډ ته بدل شي، او اوبه چې کمی دي هایدروجن چې دی هغه به بخارات ته بدل شي. نو دلته موږ دغې نل نه چې کوم اوبه وزي، یا مثال په توګه نو دلته موږ یو ټیوب ته ته لګولې، یو جذبونکي موږ لګولې د اوبو لپاره، د اوبو جذبونکي. د اوبو جذبونکي چې موږ استعمالو، موږ مګنیزیم پرکلوریت استعمالو، دا د اوبو جذبونکي دی. مګنیزیم پرکلوریت، او د کاربن ډای اکسایډ د پاره 50% پوټاشیم اکسایډ استعمال، دا خو د اوبو جذبونکي شو. او دا د کاربن ډای اکسایډ غاز جذبونکي دی، او دې لپاره موږ 50% پوټاشیم هایدروکسایډ نه استفاده کوو. یعنی پوټاشیم هایدروکسایډ ماته کاربن ډای اکسایډ جذبوي، او مګنیزیم پرکلوریت چې دا ماته اوبه جذبوي. نو مخکې کله چې عضوي مرکب اخیستو، د هغه عضوي مرکب وزن به ماته معلوم وي چې دا 100 ګرام اخیستی، 100 میلیګرام اخیستی. نو معلوم وزن لرونکی عضوي مرکب چې دی، کنه چې ماته وزن معلوم وي، هغه به زه وسوځومه د مسو اکسایډ په شتون کې، د اکسیجن په شتون کې. نو هغې نه به اوبه پړاس پیدا شي، کاربن ډای اکسایډ به پیدا شي، مګنیزیم پر کلوریت چې دی د هغه وزن به زیات شي، ځکه اوبه جذب کړي، او پوټاشیم اکسایډ چې دی د هغه چې دی د هغه وزن به ما سره څه شي، دا ما سره زیات شي. موږ بل د اوبو جذبونکي چې دی موږ سره هغه کلسیم کلوراید دی، موږ د نم استفاده کولی شو، دا اوبو جذبونکي دی. نو ما سره د مګنیزیم پر کلوریت په وزن کې څومره زیاتوالی راغی؟
دغه د مقدار خو ماته معلومي چې دا 100 ګرام مای خو دی دی د وزن کې څومره زیاتواله راغی نه دی نه به موږ د اوبو وزن پیدا کو بو کتله د منګیزم پر کلوریت په کتله کې څومره زیاتواله راغلی همدارنګه د پوتاشیم هایدروکساید په کتله کې څومره زیاتواله راغلی دې زیاتوالی نه څومره زیاتوالی چې راغلی هغه به د کاربن ډای اکسایډ کتله ماته وخی زیتوالی به ماته د کاربن ډای اکسایډ وزن وخی او د مګنیزیم پر کلوریت کې زیاتوالی دا به د اوبو کتله ماته وخی چې څومره اوبه موږ سره تولید شوي دا بیا د دې په نتیجه کې به بیا موږ پرسنټیج کمپوزیشن وکړو فیصدی به چې دی هغه موږ پیدا کړو صحیح ده فیصدی به موږ پیدا کړو د فیصدی تجزیه کې فیصدی تجزیه کې دې کې دوه حالتونه دي چې آیا کیمیایي فارمول د مرکب ورکړی شوی دی او که نه کیمیایي فارمول د مرکب ورکړی شوی دی که نه نو که کیمیایي فارمول د یو مرکب ورکړی شوی پرسنټیج کمپوزیشن یعنی په هغه وخت کې کله چې کیمیایي فارمول کله چې کیمیایي فارمول د مرکب ورکړل شوی وي چې دا د کیمیایي فارمول دی د مرکب چې تیسې ځي نو موږ سره د یو عنصر فیصدی د یو عنصر فیصدی موږ داسې پیدا کړو په مرکب کې د یو عنصر کتله مرکب کې د عنصر وزن یا کتله او مالیکولی کتله ده مرکب مالیکولی کتله ضرب سل مثال په توګه مثلا ماته که څوک ووایي چې ته داسې کار وکړئ چې د فیریک سلفیټ چې کوم موږ سره دی د فیریک سلفیټ فیصدی اجزاوې پیدا کړه د هر یو عنصر صحیح ده فیصدی نه پیدا کړه د هر یو عنصر نو مالیکولی فارمولا د مالیکولی فارمولا یا مالیکولی کتله مالیکولی فارمولا خو دا شو مثلا مالیکولی کتله مالیکولی کتله چې ده د فیریک سلفیټ د فیریک سلفیټ وبخای دا به موږ پیدا کړو څنګه به پیدا کړو څو اوسپنې دي دوه اوسپنې دي او څو سلفر دي درې سلفر دي او څو اکسیجن دي درې په سلور کې دولس اکسیجن دي ښه د اوسپنې کتله څو ده د اوسپنې کتله چې ده تقریبا شپږ پنځوس ونیسه او سلفر چې دی تا سره دوه دېرش ونیسه او دولس اکسیجن دي نو دا ټول چې ته راجمع کې صحیح ده دا ټول چې ته راجمع کې یعنې تقریبا څلور سوه راځي د ده کتله چې ده څلور سوه ده ښه اوس ما د اوسپنې فیصدي څومره ده ښه د اوسپنه ګوره ښه دا هم یاد ولرئ اوسپنه په مرکب کې څومره ده یو سل دولس ګرامه ده او سلفر څومره سلفر تقریبا شپږ نوي دی اکسیجن چې دولس له شپاړس کې ضرب ورکړي یعنې تقریبا راځي یو سلو دوه نوي نو اکسیجن تا سره یو سلو دوه نوي دی اوسپنه تا سره یو سلو دولس ده
نو زه د اوسپنې فیصدی راوباسم چې د اوسپنې فیصدی به څومره نو ما سره په مرکب کې د اوسپنې اوسپنه څو ده یو سل دولس ده او د مرکب خپله کتله څومره ده څلور سوه ده د مرکب کتله څلور سوه ده او د اوسپنې کتله یو سل دولس ده په مرکب کې ضرب سل صحیح ده نو دې نه به چې راشي مثال په توګه دا مهلکو دا تقریبا تیس فیصده کېږي او که سلفر د پاره د فیصدی راوباسم نو په سلفر کتله په مرکب کې څو ده شپږ نوي او خپله د مرکب کتله څو ده څلور سوه ضرب سل نو ما سره تقریبا د ده فیصدی راځي سلیرې شي او د اکسیجن چې دی اکسیجن په مرکب کې څومره دی سلو دوه نوي او خپله د مرکب کتله څو ده څلور سوه ضرب سل دینا تقریبا راځي دسی نور کم مرکبات هم فیصدی راځي مثال په توګه د ایچ ټو ایچ ټو فیصدی ایچ ټو کې د هایډروجن فیصدی څومره ده اکسیجن فیصدی څومره ده نو زه به مالیکولي کتله پیدا کړم مالیکولي کتله د اوبو مالیکولي کتله د اوبو دوه هایډروجن دی لکه یو اکسیجن دی د هایډروجن کتله دوه ضرب یو ده او د اکسیجن کتله شپاړس ده نو دوه جمع شپاړس نو د اکسیجن مالیکولي کتله اتلس ده ښه دې کې د هایډروجن فیصدی که زه غواړم چې راوباسم ما سره په مالیکول کې هایډروجن څومره دی دوه دی او په مالیکول خپله کتله څو ده اتلس ضرب سل دې نه څه راشي تقریبا یوولس اشاریه یو فیصده راځي تقریبا اکسیجن فیصدی څومره ده اکسیجن فیصدی ما سره په مالیکول کې د اکسیجن کتله څومره ده شپاړس او د اوبو خپله کتله څو ده اتلس ضرب سل نو اته اتیا اشاریه اته نه تقریبا راځي داسې د نور د پاره مثلا که څوک وایي چې سوډیم کلورایډ د پاره پیدا کړه نو سوډیم کلورایډ مالیکولي کتله څومره ده یا کتله یې څومره ده فارمول کتله د سوډیم کلورایډ څومره ده نو سوډیم او کلورین دی که نه نو سوډیم دریش دی او د کلورین پنځه دېرش اشاریه پنځه دی نو ټوله کتله د سوډیم کلورایډ اته پنځوس اشاریه پنځه شوه دې کې زه غواړم سوډیم فیصدی راوباسم چې سوډیم به څو فیصدی نو دریش ټوله کتله څومره ده اته پنځه اشاریه پنځه ضرب سل کلورین زه راوباسم بیا حل کوي کلورین چې زه راوباسم نو ما سره پنځه دېرش اشاریه پنځه تقسیم اته پنځه اشاریه پنځه ضرب سل صحیح ده همدارنګې مثلا ما سره کلسیم کلورایډ دی کلسیم کلورایډ فیصدی زه غواړم راوباسم د کلسیم د کلورین فیصدی راوباسم نو فارمول کتله فارمولوي کتله د کلسیم کلورایډ کلسیم دې په کې څو کلورین دي دوه کلورین دي کلسیم کتله څلوېښت ده او د دوه کلورینو کتله څلوېښت جمع یو اویا ټوله کتله راغله یو سل یوولس ښه دې کې د کلسیم فیصدی چې زه راوباسم نو کلسیم کتله په فارمول کې څومره ده مالیکول د کلسیم کلورایډ کې څلوېښت ده ټوله کتله د مالیکول څومره یو سل یوولس ضرب سل او که زه د کلورین کتله فیصدی راوباسم چې کلورین فیصدی به څومره وي نو کلورین په خپله مالیکول کې څو ګرام څومره دی یو اویا دی او خپله کتله ده څومره ده یو سل یوولس ضرب سل یعنې چې راشي دا دغه جواب شو همدارنګې نور د پاره کولی شو چې موږ راوباسو فیصدی کلسیم کاربونیټ دی مثال په توګه نو د کلسیم جمع کاربن جمع درې اکسیجن
نو کلسیم سلویخ دی او د کاربن دی سو دی دولس دی او د دې شی دی اته سلویخ دی نو دینه تقریبا راضی سو سل دی دا مالیکول کتلی سل شو د کلسیم کاربونیټ نو زه د کلسیم فیصدی را وباسم نو کلسیم په خپله پکې څومره دی څلوېښت ضربې تقسیم یې سل ضربې سل دا څلوېښت فیصده شو کاربن چې پکې را وباسي دولس سل سل دا دولس فیصده شو او اکسیجن که را وباسي اکسیجن پکې څومره دی اته څلوېښت ضربې تقسیم یې سل ضربې سل نو دا موږ فیصدی را وباسو کله چې ماته مالیکولي فارموله معلومه وي که مالیکولي فارموله نه وه معلوم نه هغه تېر اکسپریمنټ چې موږ کړی دی دا پاس ټیوب چې موږ واغوسته وبښئ ټیوب دا ټیوب چې موږ واغوسته دې کې ماته معلومه نه وي نو دې دپاره انشاءالله بله ویډیو کې چې مالیکولي فارموله معلومه نه وي کیمیا فارمول معلوم نه وي نو څنګه موږ فیصدی را وباسو او امپیریکل فارمولا او مالیکولي فارمولا به را وباسو.